السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو امید لرم چې ټول به ښه یئ او خوشحاله به یئ او الله تعالی دې تاسو همیشه خوشحاله ساتي. دوستانو نن چې انشاءالله دی سبق نمبر 11. سبق نمبر 11 هم ډیر آسان دی. نن به مونږ وایو ولاړ زبر. څنګه چې مونږ حرکاتو کې ویل دي چې پروت زبر، پروت زیر، پروت پیش، هم دقه حساب دی. دلته به مونږ وایو چې ولاړ زبر، ولاړ زیر، ولاړ پیش سبقونه دي، خو حرکاتو کې صرف دقه وجه وه پکې چې هغه به مونږ نه راکاږو. او ولاړ زبر، ولاړ زیر، ولاړ پیش چې دی دا به مونږ د یو الف په مقدار راکاږو. بس فرق پکې صرف دقه دی او هغه به پراته او دا ولاړ به حرفونو تاسو یې لیدی شئ. نو دې ته وایي ولاړ زبر یا کړه زبر. نو سبق نمبر 11 چې دی هغه دی ولاړ زبر. دقه نښې ته چې کومه لیکلې وایي دې نښې ته ولاړ زبر ویلی شي. ولاړ زبر همیشه دپاره حرف باندې له پاسه وي. هم اقه ساندې دی څنګه چې موږ په حرکاتو کې پروت زبر وي، هم دقه حساب دی په دې کې اقه شانتې دی، خو دا به صرف موږ د یو الف په مقدار راکاږو او پروت زبر چې هغه نه راښکودی کېدو. او دا هم همیشه دپاره حرف باندې له پاسه وي. وی ولاړ زبر همیشه دپاره حرف باندې له پاسه وي. په کوم حرف باندې چې ولاړ زبر وي خوله او اواز به پرې بیرته کوو. څنګه چې موږ به په پروت زبر کې هم خوله او اواز بیرته کوو او د یو الف په مقدار به یې راکاږو. هغې کې موږ وی د یو او راکاږو به نو او دلته به ویو چې د یو الف په مقدار به راکاږو. نو با ولاړ زبر د لې جوړ دی او با د دې روان دی. لکه اوله طریقه صرف جوړ، حمزه ولاړ زبر، با ولاړ زبر، تا ولاړ زبر، ثا ولاړ زبر. دویمه طریقه جوړ او روان دواړه، حمزه ولاړ زبر آ، با ولاړ زبر با، تا ولاړ زبر تا، ثا ولاړ زبر ثا، جیم ولاړ زبر جا. او دلته دقسې به موږ راکاږو. او درېیمه طریقه چې دغه صرف روان دی ګوره، آ، با، تا، ثا، جا، حا، خا، دا، ذا، را، زا، سا، شا، صا، ظا، طا، ظا، عا، غا، فا، قا، کا، لا، ما، نا، وا، ها، آ، یا. اوس چې په دې کې مشکل حروف دي هغه دي 14: تا، طا، ثا، سا، صا، ذا، زا، ظا، ظا، آ، عا، ها، حا، فا. هم دې کې هم د ولاړ زبر مشق دی. اوله طریقه صرف جوړ، عین زبر، لام ولاړ زبر، زا زبر، کاف ولاړ زبر، تا دو زیر، میم ولاړ زبر، لام زیر، کاف زیر، حمزه ولاړ زبر، نون زیر، یا زبر، تا دو زیر. دویمه طریقه جوړ او روان دواړه ګورئ، عین زبر ع، اینې راکاږو به نو ځکه چې دا حرکت دی، اینې زبر دی. عین زبر ع، لام ولاړ زبر لا، علا. ودلته لام به موږ راکاږو، عین به نه راکاږو. فرق دی دی کې باندې حرکات راغلی نو دغه چې دی دا پروت زبر راغلی نو پروت زبر نه راښکودی کېږي او ولاړ زبر خو موږ وویل چې د یو الف په مقدار به راکاږو. نو علا، زا زبر زا، اینې زا به نه راکاږو. کاف ولاړ زبر کا، زکا، تا دو زیر تین، زکاتین. میم ولاړ زبر ما، لام زیر لی،
مالي اینی لام او کاف هم اوس نه راکاږو ځکه چې دا پروت زیر دی. پروت زیر مونږ ویلي چې نه به راکاږو. نو لام زیر لی مالي، کاف زیر کی مالکی، حمزة ولا زبر نون زیر نی آني، یا زبر یا آنیه، تا دو زیر تین آنیتین. درېیمه طریقه صرف روان على زكاة مالك آنية صلاة مهادا طغى آمن يجادل آيات جهادا يداه آوى کتاب اسارا. داستانو دا و سبق نمبر 11 ولاړ زبر. او زما امید دی چې تاسو به پرې پوه شوي یئ. موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ. ویډیو خپلو دوستانو سره ډېره ډېره شیر کړئ چې هغوی هم قرآن مجید زده کړي او ټکي وپېژني. نو ما له راکړئ اجازت. والسلام.